چې سر دې سپین شي برید مې سپین شي بیا به هله راځم چې سر دې سپین شي برید مې سپین شي بیا به هله راځم چې ستا زړګی راپسې شین شي بیا به هله راځم او اوس ته د حسن دوران ډېر د انتظار به وکړم اوس ته د حسن دوران ډېر د انتظار به وکړم چې ستا نه ستړی خپل عین شي بیا به هله راځم د ګران ملګري اکبروتي په دې شعرونو باندې د خپل زموږ د استاد محترم الله پاک دې وبخي سره د خور مشتاق مجروح یوسفزي صاحب د هغې برخوردار دا ساعت موږ سره ناست دی توقیر احمد صاحب هغې ته بلنه ورکوم چې راشي او موږ سره خپل کلام شریک ډېره مننه دي دا غزل دی جي ارشاد دا چې قحط د زړه سره ستا د دید دی دا چې قحط د زړه سره ستا د دید دی نو په ما د عاشوره که هسې عید دی دا چې قحط د زړه سره ستا د دید دی نو په ما د عاشوره که هسې عید دی او لمدې سترګې وچه خوله ساړه آهونه لمدې سترګې وچه خوله ساړه آهونه ستا د یاد قلنګ په زړه دومره شدید دی او ستا په سترګو کې نمي مسکا په شونډو ستا په سترګو کې نمي مسکا په شونډو خبر نه یم چې اقرار دی که تردید دی او زه د صبر په زاړه ډال ترې بچ نشم زه د صبر په زاړه ډال ترې بچ نشم د ستم د هر گزار څومره شدید دی د ستم د هر گزار څومره جدید دی او ای زړګیه څوک د ځکه تپوس نه کړي ای زړګیه څوک د ځکه تپوس نه کړي په بازار کې د مات لوښي څه خرید دی دا شعر بیا وګوره ډېر ښه شعر ای زړګیه څوک د ځکه تپوس نه کړي په بازار کې د مات لوښي څه خرید دی په سور مخ دې د ډېر قهر نه خوله ده په سور مخ دې د ډېر قهر نه خوله ده لمڼې که د کابل شوی کشید دی بیا ووایه په سور مخ دې د ډېر قهر نه خوله ده لمڼې که د کابل شوی کشید دی فیض صاحب شعر دی چې د دې ښار خلک صدا رنګې قربان شول د دې ښار خلک صدا رنګې قربان شول هر مکتب یې په نامه د یو شهید دی د دې ښار خلک صدا رنګې قربان شول هر مکتب یې په نامه د یو شهید دی او د راتلو وعده یې بیا وکړه توقیره د راتلو وعده یې بیا وکړه توقیره څوک دې نه وایي قیامت خو لا بعید ډېر ښه توقیر صاحب ډېر زبردست